مشر شاعر ډېر قدردان ډېر محترم د هغه د یو شعر سره چې ملګرو یو محفل د خوند د رنګ او خوند جوړول غواړي ملګرو یو محفل د رنګ او خوند جوړول غواړي د ماتو زړونو ته پیوند جوړول غواړي د دې شعر سره زه غواړم قدرمن تماشا پریدیا صاحب چې تاسو ته خپل کلام پیش کړي تماشا پریدیا صاحب مننه زه اول به دې راغلو مېلمنو ته یو ځل بیا ستړي مه شئ ووایم خو دوی د لرې نه راغلي دي او بیا به زه د باز محمد صاحب هم ډېره شکریا ادا کړم چې هغه مو راغونډ کړو دې ملګرو سره دې مو لیدل وشو او روایاتو مطابق به زم یو څو شعرونه ته وایم خو دا د سپینګیرتوب احساس یو دوه شعرونه به یې ته ډالۍ کړم چې مو غالبا اوس الحمدلله سپینګیري یو اوس د غره په سر د زرکو ښکار زمانه پاتې شو کلیوال غوندې شعرونه دي اوس د غره په سر د زرکو ښکار زمانه پاتې شو زه د کاره پاتې شوم او کار زمانه پاتې شو او مننه اوس د غره په سر د زرکو ښکار زمانه پاتې شوم زه د کاره پاتې شوم او کار زمانه پاتې شو او شعر ده چې بس دی نور په سپینه ګیره لار د ګودر نه سارم بس دی اوس نور په سپینه ګیره لار د ګودر نه سارم اوس هغه چینه هغه چینار زمانه پاتې شو او یو څو شعرونه به هم درته وایم یاره نوي خو به دا دي چې د کتاب نه به علاوه وي که د غره په شان کس یم که د غره په شان کس یم خو د یار حسن ته خس یم که د غره په شان کس یم خو د یار حسن ته خس یم د نپاک په توره غوس یم کن یو د سلو بس یم د نپاک په توره غوس یم کن یو د سلو بس یم او بې ګناه ما ولې وژني بې ګناه ما ولې وژني زه هم فرد د دې ولس یم او مننه بې ګناه ما ولې وژني زه هم فرد د دې ولس یم او کږې خولې په سوک سمیږي کږې خولې په سوک سمیږي خو څه وکړمه بې وس یم او دلته څوک مې فریاد نه اوري دلته څوک مې فریاد نه اوري خو کړنګېږمه جرس یم مهرباني دلته څوک مې فریاد نه اوري خو کړنګېږمه جرس یم او غزل به د سره شریکم ډېر د خانانو له بېګاره ستړی شوی یم ډېر د خانانو له بېګاره ستړی شوی یم نفسه ما پرېږده په قراره ستړی شوی یم مننه ډېر د خانانو له بېګاره ستړی شوی یم نفسه ما پرېږده په قراره ستړی شوی یم او هغه د قبر د خازو نه مې نامه ورانوي هغه د قبر د خازو نه مې نامه ورانوي زه چې په ژوند د چا لپاره ستړی شوی یم هغه د قبر د خازو نه مې نامه ورانوي زه چې په ژوند د چا لپاره ستړی شوی یم او ښه شوه چې تا دې هم د خپلو وعدو قتل وکړه ښه شوه چې تا دې هم د خپلو وعدو قتل وکړه زه هم له ډېره انتظاره ستړی شوی یم او بل شعر ده چې د بنګړو په تمه ناسته انتظار یې کول د بنګړو په تمه ناسته انتظار یې کول زه بې دیاړې راغلم له ښاره ستړی شوی یم او یو شعر ده چې مننه د بنګړو په تمه ناسته انتظار یې کول زه بې دیاړې راغلم له ښاره ستړی شوی یم
او شعر ده چې ما په تڼاکو پښو بلها بلها مزل کړی دی ما په تڼاکو خپو بلها بلها مزل کړی دی غربته بس د غاړې هاره ستړی شوی یم مننه ما په تڼاکو خپو بلها بلها مزل کړی دی غربته بس د غاړې هاره ستړی شوی یم او مقصد چې تماشه ما دې د دنیا حسن ته نه پسخوي تماشه ما دې د دنیا حسن ته نه پسخوي د خواهشاتو له انباره ستړی شوی تماشه خرابېږي